فلسطین پلوه مظاهرچیانو ډېر فشار راوړو، خو دوی ونکړل شو چې د اسرایل سره د کاملا هېرس مرستو کې بدلون رامخې ته کړي. کله چې هغې د ګوند دخوا د صدارتي کاندید د منلو وینا کوله، نو د فلسطینیانو د حقونو د تایید په وخت یې دا ذکر کړه: صدر جو بایډن او زه د دې جګړې د داسې پای ته د رسولو لپاره کار کوو چېرته چې اسرایل محفوظ وي، یرغمل خلک را خوشې کړی شي، د غزه کړاو پای ته ورسیږي، او د فلسطین ولس د خپل وقار، امنیت، ازادۍ او خپلواکۍ حقونه وپیژني. غونډه کې د ګوند د اسرایل سره د مرستو د یرغمل کسانو د راخلاصولو لپاره د لوسنامې او د دوو ریاستونو د حل ملاتړ یووارې بیا تایید کړو. هېرس د فلسطینیانو د ژوند د تحفظ لپاره تر ټولو زیات اواز پورته کړی دی، خو پخواني او اوسني مشاور وایي ډېر امکان نه ویني چې د اسرایل په حقله د دې تګلاره به د صدر جو بایډن نه جدا وي. زه په سنټ کې د ملي امنیت په اړه د دې سلاکار وم. ما ته پته ده چې دا د امریکې او اسرایل د اړیکو ټینګ ملاتړ ده، ځکه چې دا زموږ د ملي امنیت په ګټه ده. د بارنه یا خارجه تګلارې ټاکنه یوازې په ولسی رایو نه کیږي، بلکې نور ډېر شیان هم په دې کې شامل وي. انتر دې چې د نظر پښتنو تر مخه لا نور ډېر زیات امریکایان غواړي چې مشران یې د اسرایل سره خپلې مرستې راکمې کړي. غیر مستقیم استازي وایي دوی نه دي مایوسه شوي. ما ته معلومه شوې ده چې ډېر خلک په دې مسله کې زموږ سره ملګري دي، خو دوی نه دي خبر چې د کوم ځای نه شروع کړي او څنګه په دې کې شامل شي. زه ګړم چې موږ بیخي زیات پرمختګ کړی دی. غزه یو مسله ده چېرته چې ډیموکریټ اختلاف لري. فلسطین پلوه استازي په دې خفه وو چې کنوېنشن کې د حماس د خوا د یرغمل شوي د امریکني مور پلار په مقابله کې د دوی غړو ته یوازې په سنډه کې د وینا موخه ورکړی شوې وه. فلسطین پلوه استازي وایي باید دا مسله په ګوند کې اختلافات رامخې ته نه کړي. مونږ ټول د غزه د ولس په اړه فکرمند یو، خو مونږ د اسرایل د ولس او د هغوی د تحفظ او امنیت په اړه هم تشویش لرو. د ټولنیز تحریک سکالران وایي احتجاجونه په ایجنډا کې بدلول وخت او کار ته اړتیا لري. د ائتلافونو جوړولو لپاره د کار کولو او په اخره کې د مذاکراتو او د ورکړې راکړې او د وړاندې تلو لپاره لار هغه ځای ته نه ورسوي څنګه چې احتجاج کوونکي تمه کوي، خو هر څه دا یو اهم بدلون دی. د غیر مستقیم ملي تحریک وایاندا لیلا ال عابد وای دوی د اوږدې مودې لپاره په دې کې شامل شوي دي. زموږ کړنلاره د ډیموکریټیک ګوند پرې خودل نه دي، خو په بنیادی توګه ډیموکریټ ګوند کې بدلون راوستل دي او د دې پلو موټرانو ته وقف کې خودل دي. حقیقت پسندی گنجیدہ دا خبره د مینیسوټا سرنوال کیت الیسن کوي. سوچ مسلمان دی او د فلسطینیانو مسلې سره خواخوږی لري. د طاقت ترلاسه کولو لپاره باید وګټل شي. په هر ځای کې هېرس برلاسه ده، د ګټې امکانات زیات دي. که هر څه د دوی یو غوښتنه هم نه ده منل شوی، فلسطین پلوه استازي وایي دوی به د خپل مقصد ترلاسه کولو لپاره پلو حسوتا دوام ورکړي. د شیکاګو نه د وایس اف امریکا د خبريالې پټسي ویدا کوسواره د لپاره ارباب محمود علي، وایس اف امریکا، دیوا، واشنگتن ڈی سی.